السلام عليكم مالغاري يا صلبيا ويلكم باك تو كيخان افيشال يوتيوب شانل انتي ذا سلوران تاريخ لاري اتمي ماشتي 2024 و بارادايز بغيتين هولتا مجرى غليو مانات تدي سوي دي ولي مي برو غروم دي وان شاء الله ديري سون شورو كيجي دي تتارون اللهم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مستر سيد سلام قبول منظور ہے او دون ان میں علی قدر یو منا جس بھی ہوتے تھے علی تپا کے ا منگا میں کی شکل ہے پارڈ جو تو جو بھی اور اگر اگلے دے علی رکھ لے وہ اس میں پپل زون رکھ لے پپل نظریے ہٹ گئی وہ دا ڈیرا شکریہ ادا کو لے کے یاد شی ایمڑی جو دی دیا کی کی یاد شی تاثر تو بس خال غرور روسی زیڈ کی جی ان شاء الله دوبه اي وان بوديمي کوشي او چی چا دا خبر شوی نی وی نو روشه کوشي دغه چې مګا مې شي تر روشه نور مت دا دا وګه بګه دا دا او سلام بګي وکا او سلام بګي قبول من جون کا بو سلام علیکم سلام علیکم قزا صحیح شو کې نه لیدل ما دا غره مو یاټول پکې ویلکم پټه درګه شوی یو ګور او دغه ده اوس خالد روان دی روسی او خالد برور روسی برور روسی ان شاء الله او بس دی یو منات شو وته ده ولی ما فارون من لسو خرسا اے ون من لسو خرسا اے ون او په موشن سه به مونې باندې ویډیو لیدا شه دوه دی خلیل تاسو سره لګتو کې خان افیشل کې خان افیشل پوښمه دغه لایک سبسکرایب کې سبسکرایب کې نور زی نورشما کې خود مرګتی را سبسکرایب کې خو شوې ایتو چې نو یې اس نه غوډو خو صرف سبسکرایب کې او کدا څنګه شي کول نو بیا کول او کنه تیرا میرو بني دو سرینه باندې دام ده پور را ور کې کلی کې چې څومره مو دی دی چې دا د دامي موږ دم رئیسات ورغو دوه ورې ویزه پاکستان اسوسییشن ایگزیکټیو دوی چې اوس مو ایگزیکټیو کې یو ابصار دا شو ورشي دی لو شو مګا نو مو یو بچو تو چې باغ زیږي کې نه لا لا اوس ډورا خبره کوي دیزه کې مو سره مو یو کې ځکه چې مو یا ا کمیونټي سرویس کو والنټری خو شوي نو نن می زدا مو زدا ستري زات را کړه چې مو زدا دوه کې بل دی کې ریزرو کړه او مو ته ایلی چې تو سه مو ټیم کو دیزه کې کې نه می زدا می ډیر ډیر شکریا ده خو نو مو یو کې کمیونټي سرویس کو لا گاوی نو کله مو نه چوپ کو زه کو هو درس ته کې کړه تو ته بل سوشل میډیا ولا ولا زه صحیح شو دا بډیر مننه یو مو تر پته شو ته سلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم دې ډاکټر امانت خان چې وو د دې موږ غوښتل یو کلی ولارو سی والله دې ټول کلی ولارو سره شو کی چې موږ بل تر دې د کمیونټي روسي په مینا روسي په محبت کې او د امریکا دې په یوه ګورې دې چې دې کومې نو لایک او سبسکرایب کړئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول کتونکو ته زای چینل والا کتونکو ته او موږ کلی ولارو ته هر ملک شي دي د کلی کې دي او کا بار دي مستر پرتول دا وصله مو دو د نیو د امارات مې زوی په شې په کې راګر شو دا به زوی وزه ده مو یو د نورو لره غلی او الحمدلله شق استار او د بس الله دې بخیر سره وکي امين او الله پاک دې جوړه خوشاله کی او الله دې غم نر ولي مو یو ټول کلی ولاد خپل پاک داسې کی فوک لري چې لکه ټول غونډي جو په شا کې او مو ته نټول ته موږ ته کتاب ته چې موږ یې فهمه ولا کوم دي کوم دی ودا کور ولا دی هغه ټول دوم برکی او موږ مویا په امریکا ورته دا سلام چې څوک کوم ځکه مو ګوره ډیر ډیر ورنځ دا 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 چې لږ چې کوم دا کوم خاص سبسکرایب کې لایک کې او دې چې موږ په کومو نو ګورو نو په دې باندې موږ لکه ډیر تسلی وشه هغه نه خبر شو ډیر ډیر ورنځ دا دا کلاب ثانک یو ډیر السلام علیکم ایم او کتم کو اوریدم کو سمرا چې دو پیلم ګوره ایم او طرف ډېر ډېر دوا سره نو نن موږ راغلی نو د دا ایم او کړی یو
د دې ځبي وده ده او موږ ډیر خوشاله یو او موږ ته د تا اړې یو څه عمر کې وته د دې ټول په لیدا او الله دې خیره سم کی او موږ چې څنګه دوه خوشاله ده اخته سي ګوره خوشاله یو مر ځکه چې دا ډیر بندوباس کړي ده ډیر ایوان کوري کړي ده هر شی بندوباس صحیح برابر ده ټول خالي خبر کړي ټول خالي خبر کړي دا نام ډیر شبه نه نام ډیر شبه نه نام ای ون منه دا نام ډیر شبه نه نام ای ون بنه نام پاتلی زیدہ ڈپریشن ولا کسدہ خبر ہے کوئی نہیں کی کرو نہ نہ کرو خبر ہی گئی خدا صحیح دادا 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 بس ټول وکټول کو دا ډېر د وو سلام او دا د ډاکټر صاحب مو سره ویلون دا ملات دا د دې ژوند وو دا نه خبر شي دی والا دې جوړې په خیر سره خوشاله کی او بس دا چې موږ او تلن وخت مو مر ډېر وخت رسیدلې نه زلس منډه او تمخ کې رول مو چې سبو به ګیلا نه وي تر بور مې خپل ټیم نه او تمخ کې راغلی بالکل چې څوک ګوره هغه ته دوه مزه خله او ټول ته ډېر ډېر دوا او سلام ټول ته قسمت ګوتا قسمت ګولتا په امریکای کې دا ورته کې نور بیرو ټولو ته دوه د دې عمر راغله او ماستر صاحب ومني ماستر صاحب ومني که خان به که خان به شو که خان به ومني جنا وایس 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 دا د دې متر دې دا غره دا اجي صاحب دا راجي صاحب که خپل غوي کوي متصر نگر بغیر اردو میں سکے لے بڑے بڑے اپنڈ کا جان دا بڑو دی ہوا تو دا زا جی سے سٹیٹمنٹ پکی ورکا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب سوادر ڈاکٹر صاحب سوادر اللہ مشیرین دا بگی رولو زا شوبہ کرا السلام علیکم زه حاجی صاحب ورز خان خبرې کوم زه ټول ته پوجې دی و د عمر کې د مبارک شه بیا کوم مبارک ته د مو سره ویلور دی او دون ریویز وی کوم او سید رحمان دغه دای پوجې مو زه دای مو له پیښه سره دی ور سره یې کوم ته پوس گئی او په دا دوه و دونو کې نو دبیلی دبیلی هر ډیر ته پوس کړه ها هر وخت دې ته پوس کړه خبر خلیل جی سے وہ خبر بڑا خبر مجھے نشیو کی بڑے نے کٹو کی وہ دو دی چکنے نو دے شیروت پر مما میں چکنو دے غد منسی غاد ہے وہ دے دے کھیت بھی دو مولا پوچھے دے را پوچھے اخپلی دا پوچھے اخپل زون مو دے بالکل صحیح وہ جنو دا زون کوئی کا دو مو پوچھے زون مو زون پیو ما کنا کوئی دا خیر بھی کلا کلا پیو ما او بو کی دو دی چکنے دا کوم ہا دو کھیت کے او دی روٹے نہ بعد بھی دی مو دو یا جوی بھی انشاءاللہ انشاءاللہ وعلیکم السلام دیوالی
مرة چشمی ما جو چشمی تو وای دی گره چشمی سے اندر ہے چشمی ہے جی کنا دو مہین دی انگل دوی خبری بگئی خان سا سا دا دا ہوں کا خبری بس دغه کې دیو کې خپل دغه د دوا سلام مو کا سره لوزي بوتي شورت بشي نن میا زر یو دی ډاکټر امانات او دی امتیاز خټک فاملی یو بود ازر یو په نومانه ز پیراډایس هغه څه کوي پیراډایس پیراډایس کی ټول کلی ولول خپل کوم دی هغه دی ازر دی علی نن کټه پښیر دا ولا سره دی ګوړو جوړه او روان کول کی چې روان ژوند کی خوشال ابوت کی سره د ګورو فیملی چې کوم دي هغه دي چې ټوک په وځه لکه جوړ کی مشهور ابو دوسی اوسه ما وعليكم السلام
لکه کیمرا می در پسې روړه لا دی پلا کیمرا می در پسې روړه سوري سوري او شو بلګا تو زرا و درا الله بختوار کی او الله دې تا قیامت جوړي خوشاله سم نه ته ویه مته خبري سو سو بده خبري دي څه خبري بي بي کي ساری به مچانل خیزی دغه واجب نه کې بار بار زره ولا ما نه نه نو کوی په دې نه غوړ ولا څنګه سره نو چانل دوی یو په دمو ری یو په دې دره ولا ما دا څنګه شي شي بس دا دوی موږ یا د کرسته به هرڅه یې پروګرام ده دی موږ چې په ټټه کې لوم سره هغه دې په خیر تر اوسه امانات امانات دې وی هغه ده او ته دې ټول دا دوی چې کله ګوره ګوره ته تر ګور نه ده سبسکرایب لایک او شیر سبسکرایب لایک او شیر ثانک یو Mama, don't do that.
خدمات کې ریکارډ کران ټلیفوني بلکې ټول پاکستان مشه اږي زه خوشې کوم وو ټول شو او ټول لا واګي دا کوم چې په مو کې دو ټول هغه ټول هغه څنګه دي او بیا دا وګورئ چې الله دې کم یو کې وځه په باندې بګې نه وروي او بس موږ ټول راغلو ټول کو کمیونټي راغلو نه موږ ته دوه اټړې خلیل چې ګوندې دې خبرې کومونه کې چې ګورو مشفيشه هلا او تاسو یې ګورئ دلیل چې ګوندې یو نمبر پورې راغلو کې او تاسو زه دا ارش کوم تر هو کوم بلکې ټول دې باندې نه کې دې پر کومونه ګورې چې ګره مننه تقبل الله منا ومنكم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ډیر بری السلام علیکم جان بخیر Thank you.
صحيح.
خالق رګړ شي دي ټول جوړ دي ازړه خپل فهم دې ته جوړ دي روم دي